السلام علیکم مینوال امید دارم چې تاسو به ټول له ټول به عزت منو د پښتو ژبې مشهور نجیب پیج عزت منو پول غلطه ویډیو راغلی دا چې خو کې سره ماشومان به زمونږ د ویډیو مګورې ویډیو سکیپ کوي مینوال تازه چې تاسو سم دا ویډیو شریک کوم چې د دې ویډیو نه مخکې تاسو ته یادګینو کوم تاسو کو چې زمونږ په دې نیوز کلیک چینل کې نه وي چینل هم نه سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زمونږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې سره د ټلې نشان واخی چې خا یو نه معلوماتی ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درواسیږي عزتمنو د پښتو ژبې مشهور اداکار چې په دې لوبا باندې مشهور ده او خپل نوم یې نجیب پیج دی ډېر خوش اخلاقه ده عزتمنو د هغې پول دغه شانتې غلطه ویډیو اپلوډ شوې ده چې موږ وکتله نو موږ ویله چې هغه خپلو مینهوالو سره خو هم دغه ویډیو شریکه کړه چې ټولو ته پته ولګي چې نجیب پیج هم دغه شانتې غلط کار نه کوي مینهوالو د نجیب پیج سره اخر د څه کمې ده چې داسې کارونه کوي چې خلک ورپسې دغه شانتې پل پل ګنډې سازوي عزتمنو چې په سوشل میډیا باندې نن سبا دغه شانتې اواز شروع ده چې نجیب پیج د خپل یار سره په هوټل کې شپه کړې ده او خپل یار ته نه بېکېده ویډیوګانې کړې دي هغه ویډیو عزتمنو بیا سوشل میډیا ته شیر شوي دي او ټول نارې کتلې دي خو مینهوالو چې یوه داسې مشهوره ښځه او بیا دې سره د څه کمې هم نه وي چې دا اخر ولې بیا داسې غلط کارونه کوي مینهوالو دغه خبره دروغ ده په دې کې څه رښتیا نشته دي ځکه عزتمنو چې دې سره خلک چې غلط کارونه کوي نو د پیسو په خاطر کوي یا د شوق په خاطر کوي خو مینهوالو نه د دې شوق شته دی او نه د دې سره د پیسو څه کمی شته دی لازمي دې به ځانه چې ته د ژوند ملګری ساز کړی به وي او ساتلی به وي خو مینهوالو هغه هېڅکله داسې غلط کارونه نشي کولی چې کوي نه خو بیا به یې کوي دغه شانتې ویډیوګانې تېنه نشي ویل کېدلی او نه تېنه اپلوډ کېدلی شي او نه تېنه شیر کېدلی شي خو مینهوالو دا کومې ویډیو چې په سوشل میډیا باندې شیر کېږي نو دغه خبره دروغ ده په دې کې څه رښتیا نشته زمونږ دوست عزتمنو ته نن ورځ معلومات د دې زه پورې د نوي معلوماتو لپاره د سهار زمونږ د نیوز کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلې نشان ووا چې خا یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درواسي.